چې کله د برات د پنځلسی ورځ ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې شپې یو څه بیان صحابه ته کوي. زه چونکې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د کور خادم یم، نو دې دوران کې د پیغمبر د کور د یو شي ضرورت ما ته ویل بچی ورسه د کور څخه شی را. ما ته ډېر افسوس پر دې باندې ودرېدی چې د دې شپې فضیلت د پیغمبر مې نه واورېدی. چې کله په منډه باندې رالم د حضرت عایشې مبارکې حجرې ته رالم، نو ورته ویل چې د ټولو امت مورې لږ په تلوار باندې دا شی راکړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د شعبان د شپې فضیلتونه بیانول او زه د هغې څه محروم و بې نصیبه سوم چې برته ځان ور ورسوم. وایي دې راته ویل بچی ته کښېنه، زه به د شپې قصه به زه درته وکړم. وایي چې کله زه کښېنستم بری راته ویل چې بچی یو شپه دا راله یو عمر کې، چې کله دا شپه راله پیغمبر علیه الصلاة والسلام زما په حجره کې دی، چې ما کله لاس د هغې پر بستره باندې تیر کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام نسته. نو زه ډېر ژر راوغورځېدم. په دې نیت د بنو مسله ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د بلې زنانې کمرې له تللی دی او زما په وخت کې په دې وخت کې ماریه قطبیه پر هغې باندې قبطیه پر هغې باندې زما یقین سو چې پیغمبر هسې نه د هغې کمرې ته تللی. وایي زه چې راووتم چې رالم په مسجد نبوي کې لږ چې ګرځېدم د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر پښو مبارکو مې لاس ولګېدی او چې ومې کتل دی مبارک په حالت د سجدې کې و. بره و څنګ ته ورته کښېنستم او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ژړا زګیروی مې اورېدی او در ډېره پورې اوږده دعا وکړه پیغمبر علیه الصلاة والسلام. چې کله د دعا څه سر راپورته کوي ما ورته ویل د الله رسوله زه چیرې او ته پر کومه ولاړې، او ای د الله رسوله تا خو نن شپه د آرام شپه و ته څنګه دلته راووتلې؟ بره راته ویل ای حمیره دا د حضرت عایشې د ناز نومو، نن خو د شعبان شپه ده، نن الله تعالی د سماء دنیا ته راځي، د دنیا اسمان ته راځي، او نن دومره انسانان د جهنم څخه ازادوي لکه د ربیع او د مضر د قبیلې پسونه، او دا مالداران قبیلې وې او د هغې سره به ډېر پسونه ورسره وو. ورته وایي چې د هغې څومره پسونه دي د هغې په مقدار الله تعالی نن د جهنم څخه انسانان ازادوي. خو لیکن نن د چند کسانو د ازادۍ فیصله نه کیږي. یو چې کم سړی عادتي شرابي دی د هغې فیصله د ازادۍ الله تعالی نه کوي. دویم چې کم سړی د مور و پلار نافرمانه دی د هغې فیصله نه کوي. او بل چې کم سړی دایمي زناکار دی پر زنا باندې همیشه توب و اصرار کوي د هغې فیصله الله نه کوي. ورته بل چې کم سړی جګړالو دی جګړې کوي جنګونه کوي، او بل چې کم سړی بغض او نفرت کوي، او بل چې کم سړی د مسلمانانو په مابین کې چغلي کوي. د دې شپږو کسانو مغفرت نن نه کیږي، د دې شپږو کسانو سما سوا نن د ټولو انسانیت مغفرت دی. د ربیع او د مضر قبیلې د پسونو غوندې د هغې په مقدار الله تعالی انسانیت د جهنم څخه ازادوي. نو په دې وجه باندې زه دلته رالم. نو ما درته ویل چې ډېره مبارکه شپه ده او ډېرې مبارکې ورځې دي او ډېرې مبارکې میاشتې دي، او دې کې د الله تعالی رحمت په داسې جوش کې، د دې کې د الله تعالی رحمت په داسې څپو باندې راځي چې په خدای قسم د انسانانو د مغفرت صرف بهانې تلاشي چې بنده یو څه خو وکړه چې الله تعالی په هغې باندې ستا مغفرت